کله د دې دلته وسیدله په اسلامي تاریخ کې د مسایلمه الکزا په نوم سره یو شخصیت مشهور دی چې هغه د نبوت دعوه کړې و رسول الله صلی الله علیه و سلم چې کله د الله د خاص وحي ورته وسبه او هغه د مختلفو تکلیفونو کډاوانو مصیبتونو سره مخ شو خپل قوم تکلیفونو او اذیتونو ورسوله بیا چې کله د مدینه منوره ته هجرت وکړي الته د ملګري پیدا کالر بل عالمین د نصرت وکي دته مختلفه کامیابیان په مخ ورا لې نو دلته بعضی جاهل عربو هغوی دا ګومان وکړي چې د نبوت هم د یو ترقې د یو کامیابی پاره وسیلا ده نه غویم د سوچ وای چې مزم په کار د دا نبوت داوا وک او او مژب هم دارنګ قوت پیدا کو دون خلک به پیدا کو لکه څنګه چې محمد صلی الله علیه و سلم هغه پیدا کړی دی په دې کې د نجدنه یو وفد لاړی مدینه منورته رسول الله صلی الله علیه و سلم سره ملاقات وک تبن حنیفه قبیله نه حغوی چې کله در رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مجلس وکینو دا عام خلکو پر نبی صلی الله علیه وسلم ایمان راوړي په دوی کې یو قسم مسلیمه الکذاب مسلیمه نبی صلی الله علیه وسلم ته ویل چې ته ما په دې خپل نبوت کې د ځان سره شریک دا مال او دولت ما ته هم راکوه غنیمتونه بسره نیمای کو نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې دا څه د دنیا د جائدات خبره نه ده د الله رب العالمین د خو یو رساله چې ما ته راکول سوي دي د انسانانو د کامیابۍ د دا پاره داوی د دا هدایت د پاره نو نبی علی سلام د خورما د درختی یو لښت را واغسته او هغه ورته وینم چې دغه یو لښت هم نیمای ځنه درکوم نو دای بیا برته را واپس او پر رسول الله صلی الله علیه وسلم ایمان نه راوړی به هرسته د ای بلاده عراق او دیالاکو ته هلته سهرو جادو کوډ منترو د دې شان زده کول کوشش وکړي د دې لپاره چې د ځان د نبوت د لپاره د خلکو د غولولو لپاره یو طریقه او یو چالو دوکای زده کړي کله چې واپس نو د نبوت داوا وکړه رسول الله صلی الله علیه و سلم د د په باره کې او دا رقم د نور متنبئين او کذابين او دروغجن په باره کې دا خبر ورکړی دی چې ځما په امت کې به دیش داسې کسان پیدا کیږي چې هغه بد دا نبوت داوا کوي او هغه بد جاليني هغه ټغر دروغجنان دیو جوا علماء کرام فرمایي چې د دا نبوت داوا د دا بیا اصدق صادقين سړی کی یا به اکذب الكاذبين سړی کی حغه نبی چې د الله د خوانه مقرر سوي هغه په سېما نارښتې نه سړې او څوک چې په درواغه دا دا وای و کې نو دا په ټوله جهان کې درده غړ ترواغ جن نوي د دې وجه عربی کې ګر سره د مسعلمه د یو متل په توګه مشهور سوي اکذب من مسعلمه وتر مسعله هم غټ دروغجن سړې دي د متل په توګه عرب وسوم دا وای کله چې رسول الله صلی الله علیه و سلم وفات سود نبی صلی الله علیه و سلم فجوند کله موسیله کذاب نبی علی السلام ته رساله را واسطه ولا او کلیک کلیو چې د من موسیله رسول الله الی محمد رسول الله دا خط د موسیله د خوانه دی چې د الله رسول دی محمد صلی الله علیه و سلم ته چې د الله رسول دی الارض نصف لي و نصف لك ولكن قريشن قوما لا يعدلون و د امزکه نیمیز مجد نیمیس تاسد پرکوړې چې خلک دې چاغه عادل او انصاف نکړي د ظلم کوي ظلم ظالمان خلک دې